जुबानी का मतलब को अल्लाह ने दी हुई कितनी बहुत आसे जाके दो बराबर ही चाहे कितना सब ने अपने कान दे के गलत कर आते हैं आप उन्हें ना पता पड़े भी अल्लाह ने कहा बहुत गलत कर आते हैं अल्लाह ने दी हुई अदम अल्लाह ने कहा समझ जाएगा आप तो सारा मुंह तो बोल रहे हो कोशिश तो चलता है ना अल्लाह Allah Ta'ala, for my name, for my name.
نیرول دغه معنا څه نیرول دغه معنا د نیر ساتل دغه معنا نیر ساتل خنفا سربي خوري دا وسربي
بری و سبع سنبلات الخضر و اخر یابسات او وګی می کتل دی تښن او سو نور دی دا وڅ دی دا دا می کتل ویل دی خوب تعلیف سره تور ماهرین ناس دی اي والدو يتالو اضغاس واحلام وما نحن بتاويل الاحلام بعالمين اي والدو يدا گډوډ خوبونه دي پدې گډوډ خوبونه یار دې تابع او تاويل باندې مونږ نه پوي اوس اول دی اوس رچي واقع تر سي دي چې دې جن نه خلاصو ابو ويسا سارا تو مري پدې جن کې اوس اړه دي هغه په تعبیرات دې صحیح وایي يوسف ايو الصديق افتنا في سبع بقرات سمان ياكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر واخر يابسات وبادشاہ دا سے خوب قتل تعبیر سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ورتا تعبیر فوراً ورتا وی تزرعون سبع سنین دابا وما حصدتم فزروا في سنبله إلا قليلا مما تأكلون دور دوي تاسو وكان مسلسل بفصل كري تزرعون سبع سنين دا تسلسل سر بداو كان استاسو فصل كي جو كري دا فما حسدتم فضلوا في سنبله ويكو تريشر كوي ما زكا تريشر كي لاد كي لانا مكتا سحي لاد كي گنگوزا بني كي بي نو بي دار دي دا خبل كور دي دا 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 وجه دا وجه دا په خپل بهترین قلا دا الله ولا پیدا کړی دا اوس دا غنم ډوړې واز دا سنی خوخه تر چې یو خو د مرغان دا غنم دی خوخه دا ویان خوخه صحیح الله تعالی ولا شي پیدا کړی بل دی هر وخت می ظاهر فټ کړی صحیح چا پیر نه می ظاهر نه مرغې چکل کوی شي په چیزې چکل کوی ته کوم می ظاهر نه کیدلی چا پیر صحیح دیزی کټرز صحیح دیزی کټرز دی هغه لا کیدلی دی ته کا الله تعالی ولا صحیح وره سي مو ته وګینې دا تاسو خلاص نه دی تاسو وما حسدتم فزروا في سنبله الا قليلا مما تاكلون ها دومران دازې سره تاسو ترې شر کې چې څومره تاسو له خوراک ضرورت دی ورته وي چې بیا د دینه بعد تاسو باندې په حساري بلاسي نو دا محفوظ رزق دا به هغه کې خوري اوس واقعي چې دا کابی بادشاہ تراول رسید بادشاہ وی چې د سړې دومره فهیم او فتیم سړې دی پلانینګ مو دل سه یو دی وی دا یو کې دی وی دې سه کې کې دی او ورته د دې بنا مطابق خو دې هیڅ کې کې ما سو جې کې مو دل سه لا پتا په تو کې راغله مې سه پرسن دې باندې پروت ده چې تاسو نه کوي نو بادشاہ وی لاش کې ودی راولې د سړې بیا په خوشاله خوشاله منډا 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 راغله پټیو یوسف مبارک دری حیا آرڈر دے والے روضہ امام مسلم حدیث نہ کر کرے رحم اللہ و اخی یوسف پیغمبر علیہ السلام ای جماعت پر روح یوسف دے خدا رحم ما پر روح یوسف دے خدا رحم کو کھارے جی کی میرا ولی تھی اس جو میں نو کرے او چے کر اور پسے دے حیا پہ امام رحم اس دس چا خدا لمبے زان کلی کر والا چا ما جرم سے زکہ دا شی دا سے پینڈنگ زما ریکارڈ مارے دا خو نه راوړي سبا ولر دې راوړي چې خاطرې کوي بیل تا ای په مونږ نه دی کو جاست سه وای چې وړي کوي ورته ا کني نه کوي نه راځي نه دې ځا اب نو کوستا سه نه راوړي دا مونږ نه راځي دا دا چې دې ته مونږ راځي دې نو سپورټ سو مې کی ما دا دې ماوس دې دا مې کی ماوس دې دا دې وخت چې نه بس نو دا په تا ته بچي ته دې ته لا سره دې نو دا کوم څه قصرا کی بلا کیسا ہو
ځکه هغه څه په ټینګ کې ځکه چې دې په ټکر نه کړل ځکه کړل دې دې کار وکړ کالې ته ځه دا تارګې چې دې ګای دې ته په دې ډول نه راځي پر اړه څه شي دا ته هډاړې په څه کې پېټ چوبا دا ته هډاړې نه دا الله تعالی ته روان اته چې په هغه ډول دی یو یو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خاص رضی الله تعالی عنه چې دا حدیث چې دې کې یو حدیث صحابي سو عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنه کوم څه ماشي دا پلان مخکې موجود ماشي دا پلان نه نه سو پلان کوم څه ماشي دی چې دا خو هغه سره دی چې سید سره یې کیسه له نور سره او کسرا د فارس سره د عربو خلکو چې بل ټیبل ټاک د پارا او د علاقې پارا خبر له سره دی یو څوک نه اسوار انه لا يفكر كما يرى زلاكم